Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, ya kanabudu wa ya kanastayin. Salamuna, nan bia hamza Dr. Uriaz tasu pa khidmat ki. Tere segmentunu ki de gurde pa mazmun amrazu bande, de gurde aga sadamat chi baiz de hat amraz pa gurde ki ki gi, ya baiz de sadamat pa gurde ki ki gi, de gurde pa wazaifu bande, de ګردی په ساختمان باندې موږ مفصله تیر سیګمنټونو کې خبرې کړې دي. نن غواړم د ګردی د امراض په نخاړو باندې خبرې وکړم. کچېرې د ګردی امراض موجود وسیږي په ابتدایي حالاتو کې نخانې نه لري، وروسته وروسته چې کله د ګردی امراض پرمختګ کوي خامخا نخانې هم منځته راځي. لومړی عزیز په نخانو اوس خبرې اوله شماره موږ تاسې پیږو ګرده په تنظیم د مایات، مالګې او الکترولیتونو کې رول لري. که چیرې ګرده د خپل فعالیت سم سرته ونشي رسولی، ارو مرو اضافي مایات د وجود څخه دفع کولی نیسی، دغه مایات رزی په وجود کې رسوب کوي. کله چې په وجود کې رسوب وکړه باعث د پړسوب، په دري کې ورته تورم وایي، په انګلیسي کې ورته ایدیما وایي، باعث د ایدیما کیږي. که چیرې موږ د خپل شس په واسطه فرضاً پښو کې رسوب کړی یا پښو کې پړسوب منځته راغلی، د خپل د شس په واسطه پښې ته فشار ورکړو، د ګوتې په اندازه پښې کې چاپ یا فرورفتګي یا یو چقری پیدا کیږي چې په نامه د پټینګ ایډیما یادیږي. دویمه شماره یا دویمه نښانه، که چیرې ګرده سم فعالیت سم سرته ونشي رسولی، د وینې فشار لوړیږي. دریمه نښانه، موږ تاسې پوهیږو ګرده یو هورمون ده په نامه د ایرتروپایتین تولید کوي. دغه ایرتروپایتین د هډوکي مغز تنبیه کوي تر څو سره کرویات د وینې یا رد بلدسل تولید شي. ښه، که چیرې ګرده سم فعالیت سرته نشي کړلی یا فعالیت یې منظم نه وي، ایرتروپایتین تولید نشي، خامخا رد بلدسل سره کرویات د وینې نه تولیدیږي، کم خونی یا انیمیا منځته راځي. څلورمه شماره، هغه کم خونی چې د ګردې امراضو له وجې منځته راځي دوه مشخصې لري، نورموکرومیک او نورموسیستیک دي. نورموکرومیک یعنی همرنګه د سرو کرویات د وینې دي، او نورموسیستیک سایز د همسایز د سرو کرویات د وینې دي، همرنګه او همسایز د سرو کرویات د وینې دي. پنځمه شماره، ګرده په تنظیم د پوتاشیم کې رول لري. که چیرې ګرده سم فعالیت سرته ونشي رسولی، خامخا د پوتاشیم سویه لوړیږي. کله چې د پوتاشیم سویه لوړه سوه، هایپر کلیمیا منځته راځي، د زړه حرکات غیر منظم کیږي، ارتمی منځته راځي. که چیرې ډاکټر د دغو اشخاصو د زړه ګراف واخلي ویګوري، ځکه چې هایپر کلیمیا موجود ده، موجه دی ټی پیک کیږي، یعنی ټی ویف نوکتیزه قلا غونې شکل ځانته نیسي، او همدار از بل تغییر چې منځته راځي موجه دی پی سمالر اندسینیبل، موجه دی پی وړکی کیږي یا غیر قابل دی تشخیص کیږي. شپږمه نښانه، ګرده ضایعات د وجود دفع کوي. که چیرې ګرده ونیسي کولی چې ضایعات دفع کړي، فرضاً موږ چې کله پروټین خورو، پروټین ضایعات لري په نامه د بی یو این، بلاټ یوریا نایتروجن یادیږي. کله چې ګردې ونیسي کولی دغه ضایعات دفع کړي، خامخا یوریا په وینه کې لوړیږي. په لومړني حالاتو کې نښانې نه لري. که چیرې تده ونیسي، آهسته آهسته اختشاش د روحي، تمرکز د فکري خرابیږي. بالاخره که چیرې سمه تدوی نیسي، مریض کوما حالت ته ځي، ورسره انسفالوپاتي پیدا کیږي. انسفالوپاتي حالت کې که موږ چیرې وګورو، مریض په مخ کې سپین رنګه کرستال غوندې مواد په شکل د شبنم رسوب کوي چې په نامه دی یوریمیک فروست یادیږي. دا وي هغه نښانې چې د ګردې په امراضو کې منځته راځي. ښه، راځو په دې چې ریسک فاکټورز فار اکیوټ کډنی انجوري.
اوس غواړم په هغه خطرناک فکتورونو خبرې وکړم چې باعث دی ګردی د حاد ګردی صدمات یا باعث دی صدماتو د ګردی کې حاد صدمات ګردی ته منځته راولي. یعنې چې وګورو کوم فکتورونه دي چې باعث دی حاد صدمات ګردی ته کېږي. شک، که چیرې شخص شک ته لاړ سي خامخا وینه ګردی ته نه رسیږي، باعث دی صدمې د حاد ګردی ته کېږي. هرت اند لیور دیسیز، د ګردی او ځیګر امراض. نیفروټوکسین، هغه مواد یا هغه درمل چې ګردی لپاره زهري، لکه بعضی اشخاص چې مارای کوي یا انجیوګرافي کوي کانتراست مواد دوی ته ورکول کیږي. دغه کانتراست مواد د ګردو لپاره زهري دي. مایوټوکسیک ډرګس، هغه درمل چې عضلاتو لپاره زهري یا عضلات تخریبوي. همداراز SSRI، هغه دواګانې چې د افسردګۍ لپاره خلک استعمالوي. انتي هیستامین ضد د الرژي. ستاتین، هغه درمل چې د وینې کلسترول لپاره استعمالیږي. لیتیم، هغه دواوې دي چې د بایپولار لپاره استعمالیږي. زیدو ووداین، هغه دوا درمل چې د ایدز مرض لپاره استعمالیږي. پروپوفول، د انستیزی لپاره استعمالیږي. والپوریک اسید، هغه درمل چې د مرګي لپاره استعمالیږي. والپوریک اسید د مرګي لپاره استعمالیږي. فیبریک اسید درایویټیوز، هغه درمل چې د ترایګلیسرایډ کچیر لوړی فیبریک اسید درایویټیوز استعمالیږي. همدار اس پی پی آی، پروتون پام انهیبیتور لکه پر امپرازول، پنتاپرازول، ازپرازول خلک ډیر استعمال کی. همدار اس کوکائین او کچیر ډیر الکول استفاده سی، دا باعث دی کیږي چې ګردې ته باعث دی کیږي چې د ګردې حاد صدمات منځته راوړي. همدار از نور هغه خطرناک فکتورونه چې باعث د حاد صدمه د ګردی کیږي، لکه ډایټری سپلیمنټس، هغه زمیموي مواد چې په غذا کې دي، لکه ایفیدرین، کریټین، هربل گیاهی مواد. هډ ستروک، حرارتي صدمه. سیجر، عملات د مرګي یا عملات د سره. کرش انجوري، کله چې شخص تکرو کې د موټر لاندې سي ډیری عضلات تخریب سي یا زلزله وسی، بار خټه پی غورځي، خاورې پی غورځي، ډیر عضلات د وجود تخریب سي. یو قسم مواد په نامه مایوګلوبین افرازي، کله چې ډیر عضلات تخریب سي مایوګلوبین افرازيږي، چې دغه مایوګلوبین د ګردو لپاره زهري دي او زهري تاثیرات لري چې باعث دي حاد صدمات د ګردې کیږي. همدار از نور فاکتورونه میکروبونه دي، لکه ایچ آی وی، سایتومیگالو وایرس، لیگو نیلا، توکسی پلازموزیس، دا هغه میکروبونه دي چې باعث دي حاد صدمات د ګردی کیږي. اوټومیون دیسیزیس، بعضې امراض د سیستم د دفاعي، لکه سیستمیک لوپوس اریتیماتوزیس، سیستمیک لوپوس اریتیماتوزیس. همداراز سارکویدوزیس، همداراز موږ کولی سو اس جوګرین سندروم ته اشاره وکړو. اس جوګرین سندروم هغه سندروم دی چې خوله وچی او سترګې وچی، درای آی، درای ماوت. لوکومیا او لیمفوما، لوکومیا سرطانونه دی وینې، لیمفوما غانی. همداراز ابستراکټیو پروستاتیک ډیسیزز، کله چې بندش په غده د پروستات کې منځته راشي. پلویک مالیګنانسیس، سرطانونه دی پلویک یا د اوسلې سرطانونه، دا هغه فاکتورونه دي چې باعث دي کیږي چې ګردې ته حاد صدمات منځته راوړي. ښه، راځو په دې چې ریس فاکتورز فار سی کی ڈی یا ریس فاکتورز فار کرونیک کیدنی ډیسیزز، په هغه خطرناک فاکتورونو باندې خبرې کوو چې مزمن امراض د ګردې منځته راوړي. راځي چې وګورو کوم فاکتورونه دي. ډایابټس میلیټوس، مرض د شکر، څوک مرض شکر لري نه تداوي کوي. لوړ فشار، هایپرټنشن. همداراز هایپر لیپیدمیا، څوک چې د وینې غوړې ډېری، کلسترول د وینې ډېری. کارډیوواسکولر ډیسیز، امراض د قلبي او اویوي امراض. ابیسیټی، چاغوالی. میټابولیک سندروم چې موږ تیر سیګمنټ کې پرې خبرې کړې، په نامه د سندروم د ایکس یادیږي. دغه سندروم کې کلسترول، ترایګلیسرایډ لوړ ده، کلسترول لوړ ده، د انسولین په مقابل کې مقاومت منځته راغلی ده، فشار، لوړ فشار ستاده. همدار از بل فاکتور
کچیره عمر د شپیتو کلو څخه ډیری. همداراز پالیسیستیک کتنی دیسیز کله چې ګردې په شکل د ولادي د سیس د کیس څخه جوړې سوي اوسیږي. سګرټ وېستل سموکینګ همداراز بعضې انتانات لکه ایچ آی وی او هپاتایټیس سی چې په سپین زیړی مشهور ده. دا هماغه فکتورونه دي چې باعث د مزمن امراض د ګردې کیږي. ملګنانسي کانسر سرطانونه د ګردو کې تیږې چې دوامداره شکل سره ګردې تیږې پیدا کیږي باعث دی کیږي چې مزمن امراض د ګردې منځته راولي. اکسپوژر نیفروټوکسیک هغه دواوې یا هغه درمل چې د ګردې نفرونو ته زاری واقع کیږي لکه ان سی آی دی دواګانې او همداراز کویکس دو انهبیتورس درمل باعث دی کیږي چې ګردې ته مزمن امراض د ګردې منځته راولي. نو دا هغه فکتورونه وو چې باعث دی کیږي مزمن امراض ګردې ته منځته راولي. دا چې څنګه کولی سو تشخیص او تداوی کو راتلونکو سیګمنټو کې پرې خبرې کوو. تر دې دمه له تاسو ټول څخه مننه کوم.